Mominzi Mobile Repairing Center او انستیتیوت ستا موبایل د هر قسم مسلې پروفیشنل او باوري حل دلته سافټویر هارډویر او نور خرابي وجه باندې خراب شوی موبایلون د ایکسپرت انجینیر په نگرانی ریپیر کوي شي لکه انجینیر عبدالرحمن ناصب او انجینیر ګلرحمان حسین یو ریپیرینګ نه اوس مومنزی موبایل ریپیرینګ سنټر او انسټیټیوټ داخله واخله دلته ست لپاره 2 میاشتې بیسیک کورس او 1 میاشت اډوانس پروفیشنل کورس موجود دی چې ست سره نظری او عملی ټریننګ شریک کیږي چې تا یو ماهر ټیکنیشین ان او انجینیر شي کسته موبایل اون نشي سافټویر یا هارډویر مسله وي یا تخپل موبایل ریپیرینګ او انجینیرینګ ځان ته خول غوري نو فورا رابطه واخله مومنزی ست با اوري اداره ده Address Kabul Adda, Jalalabad شهر Contact 077 538 2664 0786 06 2160